د افغاني مرستندوی ادارې مسؤلینو ننګرهار والی سره د لیدنې پر مهال ژمنه وکړه چې په دې ولایت کې به د کرنې، پوهنې، کډوالو، پیښو پر وړاندې د چمتووالي او یو شمېر نورو برخو کې اوږدمهاله پروژې پلې کړي. یاده لیدنه چې د هغوی په 24مه د جلال آباد په شاهي ماڼۍ کې ترسره شوه، پکې په لندن کې د افغاني ادارې ریس کریسګینډر، په افغانستان کې د ادارې مشر چارلس ډیوی او یو شمېر نورو ګډون درلود. په افغانستان کې د افغاني ادارې مشر چارلس ډیوی وویل چې د تیرو اوو میاشتو راهیسې په ننګرهار کې د بیړنیو پیښو پر مهال د چمتووالي، کرنې، پوهنې، کډوالو او یو شمېر نورو برخو کې د بېلابېلو مرستو ترسره کولو چارې پیل کړي. نوموړي زیاته کړه په سرو رود او بېسودو ولسوالیو کې تر دا مهاله 1300 کورنیو سره نغدي او په یادو سیمو کې د یو شمېر پلچکونو، برېښنا کوټونو او سربندونو جوړولو او یو شمېر نورو برخو کې مرستې ترسره کړي. سلاکار وزیر او ننګرهار والي محمد غلام منګل په ننګرهار ولایت کې د افغاني ادارې د اوږدمهاله مرستو ترسره کولو ژمنې څخه مننه وکړه او زیاته کړه چې د یادې مرستندوی ادارې سره به په ټولو چارو کې همکاري وکړي. هغه هیله وښوده چې د یادو پروژو د پلي کېدو پر مهال به د دې ولایت ګڼ شمېر اوسېدونکو ته کاري فرصتونه برابر، بې ځای شوو راستنه شوو کډوالو کورنیو سره مرستې ترسره، بزګرانو او مالدارانو ته به سهولتونه برابر او د پوهنې کیفیت به لوړ شي. ننګرهار والي د یادو مرستندوی ادارو مسؤلونو څخه وغوښتل چې خپلې مرستې د دې ولایت نورو ولسوالیو ته هم وغځوي.